سنگ خپلای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگ خپلای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين وسبديكم زجر قل أرأيتم ورتوا وخبر راكي إن كان من عند الله كشيري دا قرآن دا الله دا خواني وكفرتم به وتاسو بدي باني كفر كوين كار كوين دا مانا لنا او داد اللہ کتابی وشاہد شاہد من بنی اسرائیل او دغرنگی گوائی کلی دا گوائی کون کی دا بنی اسرائیلنا علا مثلی پا مثل دی کتاب باندی فا آمنا نواغی ایمانم راولے دے وستکبرتم او تاسلوی کوئی ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین یقنن اللہ توفیق نور کی دا ہدایت قوم ظالم تا وشاہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثله دیکھ مراد تورات وشاہد شاہد من بنی اسرائیل من بنی اسرائیل سے من الواقفین علی اسرار الوحی بما اوتوا من التورات علی مثله مثل القرآن یعنی دا ناشنا خبر نہ دا وشاہد شاہد گواہی کرے دا گواہی کہ ان کی دا بنی اسرائیل نا علی مثله دا دیپ مثل کتاب باندی دی نمخ کی کتاب تیر شوئے دا فَآمَنُوا وَاسْتَكْبَرُوا وَاسْتَكْبَرْتُمْ وَتَأْسُ دِينَ الْوِكَوَي إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ اللَّهُ تَوْفِيق دَسَمِ لَارِنَ وَرْكِي ظَالِمَانُ تَا وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا لَوْ كَانَ خَيْرًا مَا سَبَقُونَا إِلَيْهِ وَإِن لَّمْ يَهْتَدُوا بِهِ فَسَيَقُولُونَ هَذَا إِفْكٌ قَدِيمٌ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَكْفُرُونَ للذين آمنوا مؤمنان تلو كان خيرا كثيرا دا اسلام او دین او اتباع پیغمبر خیر وے او حق وے ما سبقونا الیہن دمون نبا اتسو دیتا نبی محکی شوی او من پوئی ہو جدی کہ خیر نشتا دا دا باواج دادونا خلاف کار کدا خیر وے او دا دین وے او دا صحیح وے نمون نسو محکی کے دیشو لو کانا کی اشارہ دا ایمان تا او دارنگی دین اسلام تا یعنی کدا من عند الله و او موږ په دې پوهیږې چې دې کې خیر شته نو موږ نه څوک نشه مخکې کېږي دوی به دا خبرې بلال او عمار او صحیب او خباب دوی ته بیا کول مستضعفین چې هلکه تاسې موږ نه نه موږ یې نه منو د موږ نه مخکې تاسې منډې ووی که داسې د خیر کار وی غوره وی خو موږ نه څوک نشو مخکې کېدلی بوت و اذ لم یهتدو کله چې دوی پوهه نه لري په دې کتاب باندې و اذ لم یهتدو به کله چې دوی نه پوهېږي په دې باندې نو بې فسیقولون نو وایي دوی هذا افق قدیم دا خو پخوانی دروغ دي مثلا جوړ شوي دي زاړه پخوانی دروغ کله چې بیې نه پوهېږي قرآن باندې نو بیا دا خبره ده دا اساطیر الاولین ومن قبلی کتاب موسی امام ورحما مخکې د دې نه کتاب د موسی علیه السلام نازل شوی دی هغه امام و پیشوا و رحمتو وَهَذَا كِتَابٌ وَدَا كِتَاب قرآن مُصَدِّقٌ تصدیق کون کرے دا اغی کتابون مخکنیو دیکھ تصدیق دے لسان عربی یا پجبا دا عربی باندی دے واضح و صفا لیندر الذین ظلمو دے دا پار راغل دے چی ظالمان دا اللہ دا عذاب نویری گی وبشرا للمحسنین او پدی کے زیر دے محسنین تا کتاب دا موسیٰ دا صفت اللہ امام رحمت امام مانا درائل توحید پہ کیو دارنگی صداقت دا دی نبی پہ کیو داغی اقتداء ضروری دا او رحمتو یعنی عقیدیم او دو احکام و مسائل پہ کیو یاد اللہ رحمتو اگر عمل کول سبب دا اللہ دا رحمتو او کم چی دا قرآن دینو دا خود تاستو معلوم دی
وهذا كتاب مصدق دا قران د الله د خوانه راغله کتاب د مصدق دي تیرو شو کتابو بس عربي واضحه جواب باندې مقصد ښکاره دي هدف یې سره لينذر الذين امنوا بشارت او دارنګ نظارت بشیر او نذیر دا د قران هدف او مقصد چاله زیره ورکی چې هغه ظالمان دی وغه چې زیره ورکی چې هغه نیکان دی چاله یره ورکی هغه چاله چې هغه ظالمان دی د الله د عذاب نه او زیره ورکی للمحسنین نیکانو ته چې سو خسته عمل کوي د جنت نه زیره ورکی ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون دلیل نقلی او ترغیب قران ته ان الذين قالوا ربنا الله يقيننا کس ان چې وای دوی رب زمونږ الله دی ثم استقاموا به پدی خبر باندې کلک استقامت علی الدین معنا کلک یعنی عمل صالح کی قاضی عیاض یعنی جمعوا بین التوحید الذي هو خلاصة العلم والاستقامة في الامور التي هي منتهى العمل دا قول وک چې ربنا الله دا عقیده شو ثم استقاموا به پدی باندې ودریدل په عمل سلام جمعوا بین التوحید والعمل ثم دلالت پدی کې چې دا رتبه د عمل ورسته چاہ توحید دا اللہ دے فلا خوف علیہم نشتیرا پدی باندی ولا هم یحزنون او نبدی دنیا پسی خفکی اولائک اصحاب جنتی دید جنت والا دی خالدین فیہا میش بیدی پدی جنت کی جزا ام بما کانو یعملون دا خیستا بدل دا دا اللہ دا خوانت دیتا پس سبب دا غیش دی خیستا عمل کو وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا حَتَّى إِذَا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَبَلَغَ 40 سَنَةً قَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إني تبت إليك وإني من المسلمين دي سر صفات المؤمنان وغيت بشارة ذكر إن الذين قالوا ربنا الله ووصينا الإنسان دي آياتنا دي سورة دوين باب فدي كي ذكر دي دو قسم إنسانانو أول محسن دي والدينو أول لا تتوبة كونك دعوت بشارة دوين قسم نافرمانا دي والدينو مكذب دروجن أغد تخويب او بیا تخفیف دنیاوی دی په ذکر د واقعې د عادیان او دارنګي جواب دی د شبهې د مشرکان چې علی حد دوی د دې سره مدد نشي کول بیا به دلیل نقلی د جنیاتو نه ذکر کې د پاره تشجیه په دعوت القرآن او سنت بعد د قیامت تیشي یادتون کې دوه قسم انسانان ذکر شو چې د نبی صلی الله علیه وسلم د قرآن په باره کې څوک تکذیب داغي کوي او څوک تصدیق کوي نو ذکر کې د دوه قسمونو چې په باره د والدینو کې هم داسې خلک شته او په دې کې تسلی ده نبی صلی الله علیه وسلم ته چې هر کله مور او پلار د انسان لپاره ظاهري احسان کوونکی او بعض اولاد د هغې اطاعت نه کوي بعض یې اطاعت کوي نو دارنګې نبی علیه الصلاۃ والسلام په باره کې هم خلک دوه قسمه دي بعض یې هغه مني بعض یې نه مني ووصینا الانسان موږ حکم کړی دی کلک وصیت کې کلک حکم ته اشاره کوي مضبوط حکم انسان ته د والدی د مور پلار په باره کې احسان د نیکی کولو احسان دا غیر سره ښه تعلق ښه اخلاق ولی ځکه چې حملته امو کرهن ووضعته کرها اوچت کړی دی د لره مور په تکلیفونو سره او زیږولی دی د لره مور په تکلیفونو سره حملته امه کرها نه همیشتې دا په مشکلاتو په ګیډه کې ګرځولی دی بیا ووضعته کرها زیږولی دی په ډیرو تکلیفونو سره وحمله وفصاله 30 شهرا دا حمله ول او چتولی په خېټه کې او جدا کولی بیا اخر کې د تینا چې دا جدا کی دا ټول په دیر شو میاشتو کې شو یعنی دا دیر شو چې مشقات او تکالیف دا تیری د وجه د مهربانۍ نه خپل بچی باندې نو دی وجه نه دی حق زیات دلته بیا علما دا وایي چې مراد د حمله او فصال نه یا خدا ده چې د حمل پوره نیټه ده نه میاشتې او د نه نه وروسته بیا یویش میاشتې پاتې کیږي نو یویش میاشتې د رضاعت خبره شو او د رضا موده خو دوه کاله ده حولین کاملین نو دوی وایي چې دا آخري نیټه ده د حولین کاملین نو اکتفا په آیات کې په عقود سره شوې ده بس
د دریو ته اعتبار بیا نشته. او باج وای چې نه دی کې عقل مو ده حمل له چشپک میشتې ده او باقی څلورش میشتې دوه کاله بیا د رضاعت مسله ده چې دا پوره. ابن کثیر وای په دې آیات باندې استدلال نیول شوی دی. علی رضی الله عنه فرمای چې سورت لقمان آیات کې دی چې حمل او وصال فی عامین. دارنګي سورت بقره کې دی چې والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین. چا کله موده د حمل د شپږ میاشتې ده او دو کاله رضاعت ثابت شو او دا قول غوره قول. حملته امه کرها ووضعته کرها دا علت دی د ما قبل لپاره. الله ولې کلک حکم او مضبوط حکم کړی دی انسان ته د مور و پلار سره د احسان. د هغې یوه نمونه په دې کې ده چې دا مور و پلار د ده سره ډېر تکلیفونه او کړاوونه تېروي. یوه نمونه یې د مور راواغسته دا په تکلیف باندې په حمل کې ګرځي او په تکلیف باندې بیا دا زیږي او بیا دا ټوله موده د حمل او د دې د رضاعت دا دیرش میاشتې دا په تکلیفونو او کړاوونو کې سره اخته. او مور یې ځکه مخکې کړه چې د پلار نه خو اکثر یریږم د پلار خبره مني او اکثر خلک مور غورځوي د دې وجې نه چې مور کمزوري ده. انسانانو ته د مور تکالیف په ترتیب سره ذکر شو. حمل، رضاعت، وضع کول، اول په ګیډه کې ګرځي بیا یې زیږول. زیږول هم آسان کار نه دی، د مرګ خطر دی. او بیا دوه کاله دې لپرله پسې شوده ورکوي او دا د چټلویو نه پاکوي او اړه یې راړي. نو معلومه شوه د مور حق په نسبت د پلار سره ډېر دی. او بیا د پلار هم داسې نه ده چې د پلار قدر به نه کړي، بلکې پلار بیا د دې نه وروسته چې ته د مور نه غېږ راښکته شي دغه حالت کې چې ته د مور په غېږ کې پلار خواري مزدوري کوي، هغې له نفقه راوړي، مادي مسائل او مسؤلیت په غاړه لري. نو دا چې د پلار نه خلک اکثر حیا کوي، مور نه کوي. نو مور یې په دې کې ځکه مخکې کړه چې د مور خاص خیال وساته، هغه مه پرېږده. نو د هغې د تکالیفو یو درې نمونې درته وښودي. نور خو مور مور ده. دغې خلکو له کال کې یوه ورځ ورکړله د مور ورځ. اسلام وایي د مور د قدمونو لاندې جنت دی، یعنی همیشه خدمت کوه، یوه ورځ نه ده، همیشه هغه رضا ساته. نن سبا خلکو مور و پلار پریښي دي، د مور و پلار خیال نه ساتي، هر سړي خپله ښځه په شا کړې ده او ګرځوي، خپل اولاد په فکر کوي. نه، داسې نه ده په کار. ستا د حقیقي محسن چې هغه ستا مور و پلار دي، ستا د وجود سبب شوی دی، تې د دوی په واسطه د عدم نه وجود ته راغلی، هغې سره احسان مه پرېږده، د هغې خیال وساته. که هغه درته قار شي، مینت شي، هم پوه شي چې زما په پیاده باندې به مور و پلار هیڅکله د خپل اولاد په بده نه راضي کیږي او نه هغې ته بده لار ګوري. حتی اذا بلغ اشده، تر دې پورې دا تکلیفونه کړاوونه د مور و پلار رواني چې دا ورسیږي خپل ځوانۍ او قوت ته. وبلغ 40 سنه، او ورسیږي سلویختو کالو ته. اشاره ده چې عقل د انسان په دې وخت کې پوره کیږي. مخکې هلک والي او ځواني، نو هغې کې کله کله غلطي او بې ادبي کیږي، خو چې څلوېښتو کالو ته ورسیږي نو انسان بیا باید په دې پوه شي چې نور نو بس غلطي ونه کړم، ځکه عقل یې پوره شي. کنه بیا وایي ربي او زینی ان اشکر نعمتک التي، یا الله ما ته توفیق راکړي چې ستا احسان ادا کړم دا نعمتونو چې تا په ما باندې کړي دي، وعلا والدي او دارنګې زما په مور و پلار دي کړي دي، وانا عمل صالحا او توفیق راکړه د ښایسته عمل، واصلح لي في ذريتي، يا الله زما په اولاد کې اصلاح راولا، راته نیکی کا، اني تبت اليك واني من المسلمين، الله زما تا ته توبه ده د بد عمل نه او زه یما کلک منونکي ستا د احکامو. انسان چې کله عمر پوخ شي بیا په دې خبرو پوهېږي چې الله ستا د نعمت د شکر توفیق راک، د عمل صالح توفیق راک. واصلح لي في ذريتي، يا الله اولاد کې مې صلاح او نیکی راولا، ځکه نیک اولاد د پلار د پاره پس د مرګم پکا دي، د اولاد د پاره سوال، د ځان د پاره سوال، د مور و پلار د پاره دعا، دا ښایسته عملونه دي، ښایسته بندګي ده. انسان په دې باندې ستړی نه شي، خپل اولاد د پاره دعا وغواړي، واصلح لي في ذريتي، یا الله صلاحیت را کما ده په اولاد زما کې. صلاحیت د اولاد اشاره د بقا او اجرا د توحید او د عمل صالح ته په اولاد ده کې. او صلاحیت د اولاد هم د اولاد د پاره فائده ده، هم د مور و پلار د پاره. او د هر بد عمل نه توبه ایستل، انی تبت الیک، اولئک الذین داغ خلق دی نتقبل عنهم،
چې قبل هم موږ د دوی نه احسن ما عملو خسته عملونه چې دی کوي ونتجاوز عن سیئاتهم او ورتیریږو موږ د هغه بدو عملونه په توبې ایستلو سره چې توبه وباسي زی ورته مال کوم الله فی اصحاب الجنه دی بد جنت والا او پشمار کی وعد الصدق الذي كانوا يوعدون وعدد الله وعد رشتني غشر دي سركم وعدك الله بوعدك خلاف نراج أولئك إشارة الموصوفون بالتوبة والاستغفار دغ خلش الله تتوبه وباسي أو دارنج استقامت باندي الله ويد دي خيست عملون قبلو أو دبدو عملون سزا أنوركم دي شمار دي في أصحاب الجنة معدودين في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون وعد الله دا وعد رشتني اغش دي سر وعدك والذي قال لوالدي أفل لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك من إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا ساتير الأولين وصبديكي دوام قسم تشارتي والذي قال لوالدي نا فرمان اولاد د مور پلار ولذي وغتوك قال لوالدي چا غواي خپل مور پلار ته فل لكما افسوس دي تاسو دوال لرا اتعدانني يا تاسو مال يروي اتعدانني تاسو مال يروي په دې خبره ان خرج چې زبا دوباره د زمکینه راو ایستل شم وقد خلت القرون من قبل وحال لا چې ډیره پیړی تیر شي زمانه مخکې یت څوک مراوت نه دي وهما یستغیثان الله او دا دواړه مور پلار الله ته فریاد کوي د زوی په باره کې ویلک امن ورته وای افسوس دی تعالی ر اے بچیا ایمان راوړه ان وعد الله حق یقینا د الله وعدې رښتینی دی فیقولون دا وای ما هذا الا ساتیر الاولین دا خو اسې د پخانو خلقو زړی قصې دي اولئک الذین دا کسان دی حق علیهم القول جب دوی بانی اللہ فیصلہ ثابت او رشتنی دا فی امم داخلی کی بعد دوی پا عذاب کی دمخکنو غندی قد خلد من قبلهم یقینا تیر شوی دی مخکر دوینا من الجن والانسی فی امم قد خلد من قبلهم داخلی کی با جہنم تا پا غڑلو کی جدی دینا تیر شوی دی مخکر جنیات و انسانان انہم کانو خاسرین یقینا دا تاوان والا خلق سودا خبرې ولکل درجات مما عملوا در چا د پاره درجې دي د غې د عملونو د وجنا د جنت درجې د عملونو په اساس ولي وفيهم اعمالهم د دې لپاره الله د اخرت د قیامت بیان او وضاحت کوي چې قیامت شته دي د دې لپاره ولي وفيهم چې پوره ورکړي الله دوی ته اعمالهم بدلې د عملونو وهم لا يظلمون په دې باندې ظلم نکي ويوم يعرض الذين كفروا على النار او پکم اورز باندې چې پیشي بکیږي د کافرانو په اور باندې تخوی په اخروی اور باندې بدلې پیشي نه ورته به ور وړاندې شي او ته به ویل شي اذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا اغستری خوندونه تاسو د خپل ژوند نه په ژوند دنیا کې واستمتعتم بها او دا غینه مو په دې اغستری مزي او پیدې مغستی په بعد نه مراد مزیدار خوراکونه او دارنګي څښاکونه او پوشاک دي چې په خپل ته به دي اغستي یعنی قوتونه او ځواني دي خرڅ کړي د خپل مزو په حاصلولو کې د دنیا د آخرت د پاره دي هیڅ شی نه دی کړی واستمتعتم بها د دې ژوند نه مو پیری اغستي دي د ژوند نه مو مزي اغستي دي دا واستمتعتم بها دا عطف تفسیر دی د اذهبتم لذات د توس نه وي پاتې نو ارڅم دنیا کې پوره کړی دي پر یوم تجزون عذاب الهون نن د دې تاسو ته سزا در کول کیږي د شرمون کې او رسوا کون کې عذاب بما کنتم تستكبرون فی الارض په سبب دې چې تاسو لیه کوله پس مکه کې بغیر الحق ناحق قال تکبر حق شاد در کړ و بما کنتم تفسقون او په سبب دې چې تاسو نافرمانه وي په اعمالو کې تکبر نمرات په عقیده کې استکبار په عقیده کې ارتکاب د شرک او کفر سره او فسق په عمل کې واذکر اخا عاد انذر قومه بالاحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه الا تعبدوا الا الله اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم
دی کې نقلی دلیل دی د پاره د تسلی د نبی علیه الصلاۃ والسلام. واذکر عادک دی خلکو ته واقعا اخا عاد ورور د عادیانو ورور د عادیانو هغه واقعا ور یادک د عادیانو ورور څوک و؟ الی عادین اخاهم هود هود علیه السلام. اذ انزل قومه بالاحقاب کله چې یره ورکړه د الله د عذاب نه خپل قوم ته بالاحقاب په هغه احقاب مقام باندې. احقاف جمع د حقف ده، هغه د شګو ډیرکیو ته وایي. احقاف دی د بحر طرف ته ډیرو یمن ته نږدې چې اوس د دې ربعه خالي کې ده دشتې او بیمانونه او ډاګونه دي، دغه ځای ته احقاف ویله. په دغه ځای باندې دا خلک پراته وو. دا علاقه د عمان نه اوس په الحال د مهرې پورې شړه ډاګه ده. وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه يقينا تيرشي ومخك ددنم يرون كي ورست ددنم، يعني مخك ورست انبياء دا كار كړو نو دم دا مسؤلیت اداك. الله تعبدوا الا الله پدي خبر باندې دې ته د الله د عذاب نه ير ور کوله چې د الله نه سوا د بل چا بندگی مکوي، دا شرچ دا سبب د تبعی دا مکوي. اني اخاف عليكم يقينا زيرګم پدي شرک باندې د دې خبر نه چې په تاسو باندې به عذاب راځي، عذاب بدر باندې راشي، عذاب د یوم عظیم ډېره لوی عذاب او ډېره لویه ورځ د عذاب. قالوا هغه وویل اجئتنا یا ته راغلی موږ ته لتعفقنا چې واړه موږ لره عن آلهتنا د عبادت د مالی هو زموږ نه، فأتنا نو راوړه موږ ته بما تعدنا هغه عذاب چې ته په هغې باندې موږ یرهیې. ان کنت من الصادقین که ته رښتینی نه یې، که ته د رښتونو یې په دې خپله خبره کې راوړه عذاب لاس ته خلاص. قال انما العلم عند الله وله هود علیه السلام یقینا علم د عذاب د راتلو دا د الله سره دی، الله د عذاب د راتلو په وخت پوهیږي، ما ته پته نشته. زما مسؤلیت څه دی؟ تبلیغ دی. وابلغکم ما ارسلت به، زه رسوم تاسو ته هغه پیغامونه چې الله زه په هغې باندې رالیږلیم چې هغه د توحید بیان دی او د عذاب نه یره ده. ولكني اراكم قوما تجهلون، ينما ز تاسل مگر ولكني مگر ز ينما تاسو قوما تجهلون، دس قوم چاغه تاسو جاهلان استي، شرك و عذاب طرف روان استي و زام باندې نه پوي زاد جهل کارونه سای زرر اين او بيام ور روان نه. فلما راوه عارضا مستقبل اوديتهم، فسر كلا چي ولد دوی عذاب په شکل د یو پلنی او خوري وريزي چې د دې میدانونو ته مخامخ روانه و، مستقبل اودیته عذاب راغی خور ور د اسمان په غاړو کې متوجي و د دې داګونو میدانونو ته. نو قالو دوی ول هذا عارض ممطرنا، دا خو غوريز ده پلنه او خوره وره، د دینه با په مونږ باندې باران کی، په دې باندې باران بندو خړیر وخت. نو ویل دا پلن اوریز خو د باران ده. نو وویلی شو ته د الله د خوانه بل هو مستعجلتم بی، بلکې دا هغه عذاب دی چې تاسې په تلوار غوښته. دی کې بارانونه نشته، دی کې عذاب دی. ریح فیها عذاب علیم، دا خړ ګردونه د هوا دی د تیزی سیلۍ دی چې په دې کې عذاب دردونکی دی. بل هو دا قول د هود علیه السلام، بلکې دا هغه عذاب دی چې تاسو په تلوار غوښته. هغه عذاب چې د ریحن، یعنی هی ریحن یا بدل دی د مانا، دا تیز سیلۍ ده چې هغې کې عذاب دی علیم دردونکی. تدمرو کل شی، هلاکۍ او تباکۍ او بربادۍ هر یو شی، هغه مالونه دي او که نفسونه دي، ورته ټینګېدی نه شي. به امر ربیا، په حکم د رب دی هوا، نو بس هوا پرې راغله. فاصبحوا وغرزيدل دا عادیان لا یرا الا مساکنهم، نخکارا کیدل مگر د دې کورونه، هغه ورک شلال ختم. هواگانو سره الله دې د کورونه راويست او تنی او سرونه ولا جدا کړ. کذالک نجزی القوم المجرمین، الله هم دا شان دې سزا ورکوم مجرمانو ته. کله خبره ونه منی تو غیان او سرکشی شروع کی، الله به دا شان سزا ورکوم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وابصارا وافئده، فما اغنى عنهم سمعهم ولا ابصارهم ولا افئدتهم من شيء اذ كانوا يجحدون بايات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
اوس په دې کې خطاب دی موجوده مجرمانو ته او د عادیانو دوه قوتونه ذکر کوي یو سبب د عذاب اشاره ده چې په هیڅ قوت د دوی سره عذاب منه نش دوی پاخه مکانونه جوړ کړي وو غټ بدنونه ډیر مالونه لرل خو هیڅ پیدا ورته ور نه کړ نو دارنګې تاسو ته هم دغه خبره ده الله وی ولقد مکناهم یقینا ما طاقت ورکړی وو دی عادیانو ته فیما هغه طاقت ان مکناکم چې مانه دی ورکړی تاسو ته اې د مکې والاو په هغې کې ولقد مکناهم یقینا طاقت ورکړی وو موږ دوی ته فیما په هغه سیزونو کې ان مکناکم چې نه دی درکړی موږ تاسو ته اې د مکې والاو فیه په هغې کې هغې ته مې مالونه او دوی ته مې بچیان او قوت او بدني او مالي ډېر څه ورکړي وو چې تاسو ته مې نه دي درکړي وجعلنا لهم سمعا وابصارا الله ويغلم داوریدلو طاقتم ورکړی وو دلیدلم وافدا د علم د اسباب مې ورکړي فما اغنى عنهم سمعهم نصفیدا ورنکړاو بچ نکړه د دوی نه د دوی غوګونو ولا ابصارهم او نسترګو ولا افیدتهم او نزونو من شاین ات شید الله د عذاب نه از کانو زکه چې وو دوی یشهدون بآیات الله انکار کو د الله د آیاتن وحاق بهم ما کانو به یستهزئون او راګیر د دوی لره هغه عذاب چې دوی په هغې پورې ټوقې کولې الله وایي هغې ته مې مالونه ورکړي وو قوتونه مې ورکړي وو د بدن غوږونه قوت باطني فهم ادراک ډېر هوښیار خلکو د دنیا په کارونو باندې پوهېدل دارنګې سترګې مې ورکړې وې زړونه وفما اغنا دا حواس دوی د حق دپاره استعمال نه کړه بلکې صرف د دنیا د علوم او تجربو دپاره استعمال کړه نو په دې سره دوی د الله د عذاب نه بچ نه شو هر کله چې علمي قوت د مالي قوت نه مضبوط دی په علمي قوت سره دوی ته فایده ونه رسېدل نو مالي قوت سره خو په طریقه اولا سره عذاب نه شي دفع کېدلی نو دې وجې نه عدم افاده د سمع او بصر وغیره کې اشاره وه عدم افاده د تمکین چې الله وایي دوی ته څه قدرت پاتې نه شه دوی ته اسبابو کار ونه کړ ولې اذکانو یشهدون بآیات الله دا معلومه شوه چې اسباب الهیه په مقابله کې هیڅ شی طاقت نه لري نه ټینګېدلی شي الله وایي ما تباه او برباد او دې کې اشاره ده اوسنیو ته چې تاسو متوجه اوسېدئ د الله د عذاب نه مال قوت قدرت عقل پوهه تدبیر څوک نشي بچ کولی د الله فیصله وشوه بس هغه به تطبیقېږي او هغه خلاصه ده دا شیان مادي د الله د عذاب مقابل کې کار نه کوي معنوي قوت پیدا کوي چې هغه ایمان دی وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين معجزة طول جهان تهر منكر تا ابتلا دادا من عسل خبر اپكي شميلا فخوا معجزة طول جهان تهر منكر تا ابتلا دادا من عسل خبر اپكي شميلا فخوا دادا من عسل خبر فكشف لا فخار.